بسم الله الرحمن الرحیم درنو لیدونکو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ خدای دې کو تر دې دمه جوړ اوسئ قدر من لیدونکو تیر خبرونه کې سود مو تعریف کو دا غیغه په اقسام باندې وغږیږي او په دې وغږیږي چې په کوم شیانو کې سود شته د کړي وادي سره سم نن بیا خبر د خبرونه موضوع سود ته ځانګړی ده ځکه چې سود موضوع ډیره فراخه ده ډیر خلک پکې با هغه څوک خبر دی پکې گرفتار دی او څوک نه خبره پکې گرفتار دی هغه بعضی خلک چې هیڅ وایي چې زه خو نو سود نه کوم او خبر نه ده چې عملنامه یې د سود نه ډکه شوي په همدې موضوع خبرې کوو د دې موضوع د تفصیل لپاره راسره په سټوډیو کې قدرمن میلمه دی شیخ الحدیث عبدالباری مدني صاحب راسره دی کور دې ودان چې له ځان سره لرو ګرانو خوږو لیدونکو همدا ګړی تاسو هم د تل په څیر نن بیا هم کولی شئ د خپرونې سره اړیکه ونیسئ خو کوشش وکړئ چې کله اړیکه نیسئ خپل ټلویزیون غږ مو بند کړئ مدني صاحب خره غلاس تم ستوري مشي هر کله راشي خوشاله سي محترم سيره صاحب تاسو ته ولیدونکو ته سلامونه السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ وعلیکم السلام مدني صاحب مکه خبرونه کې دا مو ویل چې سود په کوم شیانو کې شته نن پهل د خبرونه په دې کې و چې دا خبرونه په ذات هغه کوم ویل چې سود په کوم کې شته نن وایو چې سود په کوم کې په کوم شیانو کې نشته بالکل الحمد لله الذي خلق الانسان وعلمه البيان والصلاه والسلام على خير الانام وعلى اله وصحبه دائما الى يوم الدين اما بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وذروا ما بقي من الربا ان كنتم مؤمنين رضينا بالله ربا وبالاسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم رسولا ونبيا بعد لهر سره لمړی الله جل جلاله دی د سود د مرز نه او د عظیم ګنا نه ټول اسلامي امت ته نجات نصیب امين کده او هلاکون کې او بربادون کې ګنا او جرم دی دا چې تاسو ورته اشاره وکړه چې سود موضوع ډیر پراخ ده نو راځو دې ته چې اوس په کم شان کې سود نشته نه مطلب سود ناراضی چې غینه زمون کتابونه اموال غیر ربوی اطلاق یا استلاق را یورته چې دا مخکې د دینه چې د تفصیل ترازو د تقسیم به د علماو په نظر باندې چې غوی د علت د سود کم شې تعین کړی دی چې کله هغه علت منتفی وي نو البته بیا سود ناراضی مثلا دا چې عمر رضی الله تعالی عنہ یو ځل د وای یا د وای لتا یا د افسوس په نوم یو आवाज کړی دی چې رسول الله علیه السلام زمونږ نه لاړ خو د سود موضوع مونږ ته واضح نشو یعنی تفصیلی تفصیلی نو د عمر سره مقصد هم دا و چې دا جزئیات ډیر لري او په دې کې ډیر دقت پکار دی نو په خپل عمر رضی الله عنہ بیا نور صحابه او تابعین بیا دا مفصل دا بحثونه خلاص کړل یعنی امت نه چول ورک په لاس باندې او سارا نو ځینې علما چې هغه کې زمونږه احناف دی وی علت سود جنس او قدر وای موږ به هم کوشش کوو چې دا اصطلاحان ډیر ساده ژب بنو کارو ترڅو عام فهم یو ټول ور باندې پوي چې نو جنس او قدر دا د یو طائفه د علماو د اهل سنت چې هغه احناف دی وی جنس او قدر وای څه معنی یعنی دغه شی چې ته خرڅې په اوبل باندې دوی به د یو جنس نه وي bale مثلا غنم اوربشه اوربشه بل پکې علت دا دی چې دا به قدر وي یعنی قدر معنی چې د ټول او ترازو لاندې راځي د ټول اندازه کیل او وزن هر هغه شی چې کیل او وزن قبلې مثلا نو ستانه مې یو غوښتنه ده سیره چې بیا نقل مونږ ترکه او چې ما د یو مذهب تشریح کړي چې بیا تاسو بل مذهب موضوع هم مغم قابل د ذکر دی چې باید ورسره تشریح شي نو حنفي مسلک کې دا شو جنس او قدر جنس معنی چې دا دواړه یو شی ځکه دا عام اصطلاح خلک دا هم جنس دي کنه یو شی او قدر معنی دا چې ټول ترازو کې لاندې راځي مخکې وسم په بازه یو کې او په مخکې زمانہ کې په خوا زمانہ کې عموما کیل بکارېده پیمانه بکارېدلې مثلا یو پیپو یا د لرګینه جوړه کاسه و دا معلومه و چې دا نه چې یو کیلو دوه کیلو د کیلو حساب ورسره نو هغه په خپل یو اندازه و یو پیمانه په دوه پیمانو
هغه ته صاع به ویلې او یو وزن ویل کدا په ګرامونو چې کوم تل کې تیګه ورته وی چې هغه ته مثلا همدغه د کیلو ګرام دو کیلو چارا کدا وزن نو کچیرته یو شی چې وزن او کیل لاندې ناراضي حنفی مسلک کې پاغي کې سود ناراضي مثلا لومړی به د جنس مثال یو موټه غنم ورکی دو موټه غنم درکی دا سود نه ده ځکه دا د موټي یا لپا چې مونږ ورته یا یو ورغوي یو کپا چې ورته وي دا عموما تلل کیږي نه که د خیال وي څوک وایي چې زه ستاسو نه کشمش ممیز اخلم ما ته لږ نمونه راوړه صحیح ده هغه ورته داسې راوړي یو موټی راوړي ورته وګوره دې عوض کښې ده سره غنم هغوی دا کشمش ځان سره د تجار سره دی ورته دوه موټي ورکړي چې دا مو وګوره دا څنګه دي ستاسو دواړه مقایسه وکړه نو یو موټی به دوه موټو بدل کړه یو لپه یا یو کپا دا سود نه دی بله اگر که یو طرف ته یو ورغوی دی او بل طرف ته دوه دي ځکه چې دلته دا وزن یا طول لاندې نه راځي دومره شی تلل کیږي نه کیل لاندې نه راځي نو دلته خو د کیل لاندې رانغی بل مثلا یو پسه په دوه پسو تبدیلی اوس دا په حیواناتو کې ژوندي مثلا یو پسه راوست ورته چې دا پسه واخله دا میږه واخله دا ګډه واخله دوه دانې راکړه درې دانې څلور دانې دا پروا نه کوي یعنی داسې راغلي د صحابه و زمانه کې چې یو اوخ په شلو اوښانو بدل شوی جمل د علي صاحب یې اوخ هغه وایي چې ما په شلو اوښانو بدل کړه دلته ځکه دا جنسیت اوښانو کې یو قیمته دی بل کمزوری دی خو سود پکې ولې نه راځي ځکه دلته جنس شته او قدر نشته ځکه یو شرط پکې منتفی دی بله یعنی کله چې په انتفاع د شرط سره نو هلته جواز راځي جنس و قدر شو کنه نو ځکه ژوندی مال دا عموما په عادت کې نه تلل کیږي د دې ټول نشته بله نو دلته بیا پروا نه کوي مثلا حیوان خو دلته پکې شرط دا دی چې کله یو حیوان په بل حیوان یو په دوه یو په درې تبادله کوي حنفی مسلک کې ورباندې نسیه نه مني مثلا چې دا یو اوښ واخله بیا به ته سبا ته یې بله ورځ د دوه دنو خوان راولی یو دا ګډ در سره واخله او ما ته دوه درې ګډې به بیا بله ورځ راولی تفاضل خو دلته جایز دی خو نسیه پکې ناجایز ده نو په حیواناتو ژوندیو کې ژوندي حیواناتو کې هغه کې سود نه راځي په یو بل سره تبادله شي دا ځکه چې هلته د سود د حرمت دپاره جنس او قدر شو بله او دې کې نشته دې کې قدر نشته جنس خو شته که نه جنس شته خو قدر پکې نشته نو چې یو شرط منتفي شي نو دا یو قاعده شو اوس هر څوک دا کولی شي ځکه علما د مجتهدین چې کوم دي هغوی اصول او قواعد وضع کوي بله دا موږ چې اصول فقه ورته وایي دا صرف اصول د مجتهد دي یعنی دې نه استفاده کوي چې هغه یو اصول وضع کوي د قرآن او حدیث نه استنباط وکړي نو د هغې د لاندې بیا کار کوي مثلا دویم د دویم ته برای شو اړیکه به واخلو السلام علیکم ورحمة الله زموږ غږ اورئ که زموږ غږ اورئ مهرباني مهرباني مونږ دا زما خور د عمر ډېر زیات شوی دی که نه ورونه مې زلمیان ناست دي نو دا چې دی مونږ ته کوم چاوي چې دغلته کومه ښځه ده دا تعویز کوي اورې سیره صاحب اورم تا وختونه بېرې ته ونه وایي چې تعویز دی دا شوی سي او دا شی نه کوي نو بیا ما مې مور ته وویل مور خو په دې شیانو باور نه لري ما صنفه یې ویل ما ته وویل چې ته لاړ شه نو ما مې مور پوښتل او هغې ښځې مونږ ته دغسې داسې تعویز غوندې وو او دغسې یو دوه شویستې وې او دودې ولې دا یې مونږ ته راکړلې و چې بیا یې وویل چې د دې بخت تړل شوی دی او دې بخت وازول مهم دي هغې پیسې هم واغېستلې او دا شیونه یې وکړل نو زما پوښتنه دا ده چې اول خو مونږ په دې تعویز باندې باور ونه کړ بل دې تاثیر هم ونه کړ دا شویستې چې وې تاثیر یې هم ونه کړ باور پرې مونږ ونه کړ او په دې ښه مونږ ګناهکار راغلي یو که نه او بل دغه سیرت صاحب چې دا زما ورونه غټ غټ دي زلمیان دي خور مې دا دی نور چلی چې څومره عمر پخېږي خو هغومره خو بس بیا څوک ورته زړه نه ښه کوي نو دغه نه پوهېږم چې دا د څه شي تاثیر دی آیا دا په رښتیا ده نو زمونږ د یعنې د مونږ فاملي بخت مند دی که چا په مونږ تعویز کړی دی که څنګه وکړو داسې کومه لاره که مونږ ته تاسو راوښایي
نو دا به خو یو بل ماته د مدني صاحب نمبر په کار ده. تخنیکی همکاران به د مدني صاحب نمبر در کې او تاسو خوده غلې خزي تم تلی استي اتمی 15000 روپۍ بیم ته خستی نو چې کار نه شوی مجبور یو اوس په عقیده نه لرو سم ده خور په خبرونو کې 15 لس کال وو شو د شمشات دغه اسلامي خبرونه دی او درته روزانه چغي وي چې دغه سي خلکو ته مزه دغه سي خزو ته مزه دا بیا هم خزي دي خبرونه ګوره شخصي په اړه معلومات درکې مخې ته مدني صاحب راځو دویم ته فکر کوم دغه حنفي نظر او د حنفي امام مالک رحمت الله علیه هغه علت حرمت د سعودي عربا اقتیات او ادخار وی یعنی هغه شی چې خوراک وی بله خوراکی شیان مثلا چې یعنی شرط پکې دا چې هغه اوخړل شي او بل په خوراکی شیانو کې هغه شی چې ذخیره ممکن وی یعنی ساتل شي بل ساتلو بخص بیا به بس کوم چې ساتلو دې څه مقصد اول دا چې خوراکی شیان وی نو بنان دوی هغه شی د دغه نه غیر د سمن او فزین نه غیر هغه خو اتفاق د ځکه ته حدیث صریح دی یعنی پاره باندې نس موجود دی لغې نه غیر امام مالک رحمه الله مذهب کې دا ده چې یو شی خوراک نوی پاره کې سو جایز دی چې خوراک نه او مثلا واخه دی هغه دی واخو کې سود نه وای ځکه دا اقتیاد یا قوت انسان نه دی نو اوس دا بیا عرف او رواج او عادات او منطقي پوری هر هغه شی چې عادتا انسانان لکه مثلا نه استعمال خوراک د پاره مشهور شون لکه وریجی غنم د خو هم خوراک دی مالګه دا خو د کی خوشک نشته او ځکه تل بیا شپک شین صریح په حدیث کې ذکر دی او بل دا دی چې هغه شی چې د خوراک وی خو ذخیره کیږي مثلا که یو شی د خوراک وی خو ذخیره کیږي نه د ذخیره باسکه لکه مثلا بادرنګ او تره او دا مثال او سب دا لکه دا مول سرخه کوم بولی دا نه ذخیره کی معنی دا چې دا نه ذخیره کیدل معنی د باندې د متأخرینو مالکیانو تحقیق دا دی چې دا منطقي او عادت او تمدن پورې بیا فرق کی مثلا اوس امده شي چې دا ما مثال ورکړي چې مالکیان وایي چې دا ذخیره کیږي نو بیننده پروانه کې او په دوه خرسه خو لیکن اوس دا عرف پورې تر او راغله تعلق لري زمانه پورې اوس دا سرتخانه جوړ شي وي یخي خونه نو دلته خو ساتل کیږي ډیر وخت پورې ځکه دلته اوس ادخار شته نو بینان دوی هم هغه شی چې ادخار پکې نو ګوره اوس په مرور د زمان باندې د تغییر راغی کنه هغه د علت مصابت شو یعنی دا د فقهاو یو کرامت هم ده اوس په دې کې سود ناروا ده په مالکی مذهب کې یعنی سود پکې کیږي سود پکې جائز یعنی تفاضل پکې سود پکې نه راته مطلب یعنی زیات کم ده مخکې نه راته ځکه نه ساتل کېدل نه ساتل کېدل اوس هغه علت چې ادخار دوی لا غوښته بنان دې کې هم سود ناروا ده اوس یعنی یو سیر بادرنګ په دوه سیر بادرنګ باندې خرڅول ناروا دي پدې ځکه موږ خاصم ناروا ده لته خو جنس او قدر شته کتل کی کنه اه کنه او نو مالکانو کې دا غشو ناروا یعنی دا دی الله خو قضا چې دا د سود بوې د امت نور کی کنه ګور دا خدای پاک دا علت برابر نو دا د نور مذاهب هم دې پورې تعلق لري یعنی دغه دوه پکې اصول دي چې احتیاط او دغه بیا څه مذاهب جزئیات او تورغلی چې کې نشته نو عام ډول چې دوی زمونږ احناف چې نه اکثرا فقه په هم دوی باندې چلیږي او مدار په دوی دي نو جنس او قدر اوس که یو شی کې جنس او قدر نوي مثلا اوس براشو نوي زمانه ته اوس په زمانه کې موټر په دوه موټر تبادله کوي خلک ورته مارچم وي یا څه چوي نو دا جایز دی بله دې په فرق نه کوي ځکه دې کې جنس شته خو قدر قدر پکې نشته یو علت پکې منتفي ده یو موټر په دوه موټر باندې یو موټر سایکل په دوه موټر سایکل باندې تبادله کوي یو جوړه بوټان په دوه جوړه بوتان یا واسکټ په دوه واسکټ هم د سپېڅلې نور قیاس کا سومره فراخ او ډیر وسیع او قواعده و ذکر او ستاسو وګورئ چې ستاسو سات می خوښ د سات راک از دوه ساته درکو په یو واسکټ درې نه درته درکو نو دا پروانک یعنی جایز ځکه قدر پکې نشته یعنی دا ډیر پر تکرارو چې دا ذهن نشین دا موضوع ختم شي چې هر شي کې چې دغه دوه علتونو کې یو علت موجود نه وي نو پاغه کې تفاضل جائز دی خو نصیب یاب بکې نه مانی مثلا هم دغه د بوټانو خبرو کې د موټر لاس په لاس په خبر یا دن بیا دن بیا نصیب شي بس ګور موږ هلته مخ کې تقسیم کړو چې هغه سود دوه نوع او کنه یو سود تفاضل چې هغه ته سود جلی ویلې یو سود نصیب او چې هغه ته سود خفیف دا هم
بیا سود کې راځي. دومره احتیاط پکار دی چې هغه اجناس مختلف شو. نو تاسو ګوره ځکه دا خبره زمونږ فقها کوي چې هلته استدلال په حدیث د محبوب علیه الصلاة والسلام دی. رسول الله فرمای علیه السلام اذا اختلف الجنسان فبيعوا كيف شئتم بعد ان يكون يدن بيدن. بله که چېرته جنس مختلف شو یا خدا چې په خپل جنس په جنس نو یدن بیدن جنس په جنس باندې دا یدن بیدن دا جایز دی چې لاس په لاس مساوات هم پکې شرط. او که چېرته جنس مختلف شو یعنی دغه علت پکې منتفی شو چې هلته جنس او قدر دی نو بیا تاسو تفاضل کولی شئ خو دا شرط دی چې یدن بیدن لاس په لاس به ورکړی وي چې دا هغه نه شي مطلب اوس یعنی نسیه پکې ونه شي چې یو وخت نغده وخت به ورته بیا درکوم. یوه خبره چې دې سره قابل د ذکر ده هغه دا ده چې ځینې خلک خصوصا خویندې دا خپله استعمال شوي طلا صحیح ده دا وړي صراف ته. بله اوس الحمدلله خو اوس دین ډېر فراخ دی اوس پکې خلک احتیاط کوي. ورته وایي چې دغه دوه بنګړي واخله مثلا یو بنګړی راکاله په دې کې تفاوت شته په وزن کې. بله نو دا ناروا ده دکه دا وزن کیږي وزن کیږي او هلته خو از ذهب به ذهب حدیث صریح دی په دې کې هیڅوک دلایل هم نشي ویلی ځکه حدیث د رسول علیه السلام پکې صریح دی. هلته چې یعنی صراحت موجود وي هلته فقها چپ دي ځکه د فقهاو اجتهاد په مسایل غیر منصوصي کې دی. چېرته چې منصوص وي هلته علی الراس والعین دوی پکې خبر نشي هغه قابل د بیا د محبوب علیه السلام خبره کې خو بس نور خبره خلط مه ځکه دی اشاره دی. نو دلته هم به داسې کار به کوي چې دوی به اول دغه زړه تیله خرڅه کړي په سراب باندې پیسې چې کله قب شي هغې نه وروسته بیا نه وي په وخت دوی دا کار کوي اکثرا بعد کې زه ملګرو سره ناست یم ځانه راځي دا خبره کوي وایي چې دا زړه واخل نه وي بلته چې دا ردیو جید اعلی او ادنا او نوي زړه ده فرق نه کوي که دا زړه نه وي وي په دې کې بیا دا ناروا نومې طلا دی ځکه اصل جید ها و ردیو ها سواون اگر که دلته نو هغه کیفیت بدل وي کارخانه بدل وي مثلا دا ایرانۍ ده عربۍ ده صحیح ده یا د بل هندۍ طلا ده یا دا ډېره مشهوره چې قیمتي طلاګان د کویټۍ ده او فلانکۍ ده نو دلته دا فرق نه کوي کار طلایي په یو بل باندې مخامخ تبادله بنه که یو ځل به دا قیمت خرڅېږي ځکه طلا من حیث الکل دا جنس واحد. مننه شیخ صاحب اړیکه لرو. السلام علیکم ورحمت الله. وعلیکم السلام ورحمت الله. چې بلیم د کابل څخه په تماس کې یم. مهرباني ورور. اول تاسو ته مدني صاحب رحمت وړاندې کوم. یو څه پوښتنه لرم سیحت صاحب. مهرباني. اول دا کله چې یو دانه ښځه مړه شي زړه ښځه یا زوړ سړی نو سل نه چې څنګه کې بعضې خلک وایي پیدې په اوچلې باندې چې پیسې وایي هغه بیا پیسې کې دي هغه برکت پکې زیاتېږي او داسې کېږي او داسې کېږي بعضې خلک وایي نو برکت لري. او دومره پوښتنه مې دا ده چې په لاس باندې زما یو خور د هغې په لاس باندې زخې دي بس دمه دعاګانې مې وکولې ښې نه شوې ورته راکړه مدني صاحب داسې کومه نسخه یا هغه یې چې ورته یې ووایي چې دا کې. او بله پوښتنه مې دا ده سیرا صاحب چې دا انسان دا خبره معلومه نه وي د هغه زړه ډېر تنګ وي خفه وي خدای 24 ساعته ورسره خبره معلومه نه وي خفګان یې ورسره زړه یې ډېر تنګ وي خفه یې د هغه دپاره کومه دمه دعایي بدنې سم نه غواړم چې یو وایي چې همغه تر سره سمه ده. خپرونه ګوره شیخ صاحب په دې اړه معلومات درکړي. ګرانو لیدونکو لنډه دمه لرو چیرته مزې له خپرونې سره پاتې شئ. درنو لیدونکو بیا هم ستړي مشه مدني صاحب راځو موضوع ته. اوسنۍ دنیا کې ډېرې سود کاروبار چې څوک کوي او سود چې روان دی نو ځان ته څه ناڅه د مشروعیت دلایل ګوري. مثال یو څوک چاته پیسې ورکوي نغده ګټه ترې اخلي که ته پوښتنه وکړې سود دی نه ولې سود دی زما پیسې دي مثال نن مې دې ته 100,000 روپۍ ورکړي دي د 100,000 روپۍ یو میاشت پس خپل ارزښت څه ناڅه د لاسه ورکوي لکه په 100,000 چې نن کم جنس کېږي دوه میاشتې پس پې نه کېږي نو ضربه یې وخوړه زما پیسو تاوان یې ولیدې. بعضې خلک دغه دلایل وایي. یو دویم دا چې دا خپلې زما پیسې هم په خطر کې وغورځېدلې کیدای شي دا د منځه لاړ شي کیدای شي دا سړی که نه وتښتي یا دا پیسې ورکې شي یعنی دلته دوه خطرونه زما پیسو ته مخامخ دي. هم کیدای شي پیسې مې ختم شي ته منځه لاړ شي هم دغه دا دلیل لږ ډېر خلکو نه ما اورېدلی چې نیسې
چې زما پیسې چې مې اوس دې ته ورکړې په کاروبار باندې مثال لس لکه مې ورکړې دي نن چې په لس لکو کوم جنس کېږي یو میاشت وروسته په لس لکو افغانیو دغه جنس نه کېږي جنس پورته ځي یا پیسې ښکته ځي یا پیسو ضربه ولیدله زما پیسو ګزار ولید نو که زه کومه روپۍ ګټه اخلم دې کې مشکل ده دا خبره هم قابل د ذکر او د بحث ده چې په دې باندې علماو بحثونه کړي دي چې د سود ورکوونکو د سود اخیستونکو خپل دلایل دي چې هغوی ورته خپل دلایل یا د دې لپاره چې خپل نفس ته څنګه قناعت ورکړي دا دلایل ورته وایي لومړی دوی وایي چې که چېرته مونږ دغه پیسې چې مونږ سره دي دا مونږ چا ته ورکوو نو هغه د پیسو نه استفاده کوي زما پیسې په خطر کې شوې دغه جنس دلته د انسان دوه حیثیت دي یو ایثار دی یو مفاد دی بله یو ایثار دی یو مفاد دی دین یا هغه قوانین چې آسماني دي هغوی ایثار ته ترجیح ورکوي هغه قوانین چې وضعي دي هغوی مفاد ته ترجیح ورکوي د دواړو په منځ کې لږ څه تقابل یا تضاد موجود دی خو حقیقت چې ډیر دقیق شو مثلا یو سړی سره لس لکه روپۍ دي د انسان په فطرت کې د انسان په فطرت کې دوه شیان ډیر قوي نغښتي دي چې انسان طبعا خپل منفعت دا د هر چا نه مخکې بولي ځان منفعت دپاره خو یو دویم دا چې د عاجل منفعت ظاهرا شعار دی د معاجل یا د وروستو منفعت هغه اصلي تفکر او تعمق دی مثلا اوس یو کور کې لس لکه روپۍ دي صحیح ده لس لکه روپۍ چا سره دي دا اضافه دي د اضافه دي ځکه اضافه دي چې که چېرته اضافه نه وي د په قرض نه ورکولی ځکه ستا ورته لومړی احتیاجات ضرورت و کنه ولې دې ورکولی دغه چې ته ورکوې دغه پیسې معلومه ده چې تلته نور څه کم امکانات تا سره شته چې هغه ته روزمره اوس مصرفوي دا کار څوک نه کوي چې دی په کور کې ډوډۍ ونه لري هغه ایثار خو د صحابه و کار دی هغه د عام خلکو کار نه دی نو دلته دا یو مقدار پیسې ځان سره کور کې ساتي صحیح شو دا پیسې دې لپاره ساتي ګوره چې که چېرته دغه اول دا پیسې که اضافه د سره د خپل حاجت نه زیاتې نه وي ده په قرض نه ورکولی وخت چې په قرض ورکوي دې نه معلومه ده چې دلته ضرورت نه لري فعلا ځکه هغه دی دا خبره چې دلته جنس کم جنس په ده کې ده ځکه دی په جنس نه اخلي ته ضرورت ورته نشته یو خبره دویم خبره دا ده چې انسان د آینده زندګۍ ډیر خیال ساتي نسبت د فعلي نه مثلا یو کور کې پیسې ایښي دي نو ورته وایي چې دا غوښه راوړه مثلا دی وایي چې نه الوګان به پاخو که ځکه سبا ته کېدای شي پیسې راسره نه ګوره دا غوښه یې په الوګانو بدله کړه دې لپاره چې سبا ته یې تمه ده پس انداز یې وکړه ځکه یو کال پس یې تمه ده نو انسان اگر که ظاهرا شعار یې د عاجل منفعت جلب دی لیکن حقیقت کې دی تعجیل ته ډېر توجه ورکوي حتی د زوی د لمسی د واده فکر خیال ورسره وي حتی د لمسیانو لپاره آرام کوي او زموږ کې اوسه او پیسې ډېرې معلومه دغه اسلام دغه وایي چې اوس دغه پیسې چې دغه چې ته وایي چې زه د خپل زوی د مسی یا د زوی یا د مسی د واده لپاره ساتم مثلا څومره وخت په دې تیریږي زموږ په اوس وخت کې کم از کم 15 کاله کم از کم زیات نو د 15 کلو پیسې د کور کې ساتي دغه پیسې چې د کور کې ساتي خو نه مصرفوي کنه معلومه ده چې د دې نه اوس عاجل منفعت دی په کار نه ده نو څنګه د دلیل وایي چې زه چاته ورکم نو پیسې مې هلته قیچ وکنه دی باید ماته منفعت راکړي او چې هلته ولا پیسو ارزښت کمیږي ولا دا کیږي او دلته معلومه ده چې دا پیسې او دلته کور کې چې ساتي هم ارزښت کمیږي ارزښت کمیږي نو معلومه ده چې دین دلته ایثار وایي چې ګوره کور کې ساتي صحیح ده نو حدیث ته د رسول الله سلام اسما بي بي ته وایي چې لا توکي ته دته غوټي ما چو دي پیسو ته چې دا عرش رب پتا باندې غوټي واچي بیا پتا باندې بند کې خزانه نو ایثار وکړه دغه پیسې چې ته د مسیح ته ساتي او مسلمان ته دا خو بل بحث ته سیرت سره چې اوس بیتمادي زیات ده خلک پیسې خوري دا مونږ پر دیو طرف دا زمونږ جرم ده دا خو د مسلمانانو جرم ده اسلام کې نقصان نشته اوس شریعت وایي چې د 15 کلو مثلا درې کلو یو کال واده بعد واده ده کم از کم بيخي کم خلک زمونږ ودونه اکثره مونږ کې کوي نو د پسرلی وړي کې نه کوي نو پسرلی کې تا نه اوس لس لکه روپۍ قرض اخلي تر هغه پورې میزان اقرب ورکه کنه دې ته ایثار وایي
او دنیا چې اوس کوم په مادیاتو باندې ولاړه ده دې ته څه وایي؟ دا مفاد وایي چې زما باید هر وخت ګټه وي او دین دا نه خوښوي. کله دین د روحانیت یا د معنویت ګټه، کله د مادیاتو ګټې ته ترجیح ورکوي، دواړه به په نظر کې ونیول شي. مثلا تا جوړ څنګه شو دا نظام چې دا دوی ورته دلایل وایي؟ اصول دا و چې مخکې چې دا غزمون کاغذ په کار شي، دا نور چې کوم اوس کاغذي موږ استعمالو، د دې نه مخکې خو عموما پیسې په ټوله دنیا کې سپین زر او سره زر، دا سپین زر او سره زر به یو چا د یو صراف سره کېښودل چې دا دغه جعلي اوس دغه نظام چې اقتصاد کم سرمایه ده دا جعلي ده، دا تجویر دی اصلا کې، ځکه کله کله بیا داسې چې بیا د راټولولو نه وي. نو دلته دا صراف سره به دا پیسې کېښودلې د امانت په شکل باندې، هغې سراب به ورته کاغذ کې یو چک ورکړه، سند د اعتبار چې د دې سړي ما سره دومره پیسې دي، مثلا زر ګرامه د ما سره طلا ده، دا سند څه دپاره؟ صرف د اعتماد دپاره به دا سند ورکړه. دا سند به چې دې سړي ځان سره واخیسته، نو مثلا چې وره بغه چې یو سودا اخلي، نو هغه سړي به ورته وایي چې ما ته مثال پیسې راکړه، ده ورته وایي چې نغدې پیسې، نو ده به د سراب سند ورته وښوده چې زه یعنې پیسې لرم. هلته زما مشهور صراف په بغداد کې، عراق کې، حجاز کې، افغانستان، هغه صراف سره زما دومره پیسې هلته ایښې دي. یعنی کله چې دا پیسې نوټونه نه وو، نوټونه نه وو، بیا به هغه ورته پیسې مال ورکاو، ځکه هلته اعتماد موجود و. صحیح شو، دغه اعتماد باندې به دوی دا کار کوو. کاغذ وسې سپین صرف د سند به دومره و چې د اوسني اصطلاح کې چې هغې باندې مهر ټاپه او امضا د دغه وه صراف، لکه اوس چې یو چک دی، دا چک به دا چک واخلم، دغه چک واخله، دغه چک باندې به دوی دنیا اوس بیا هم داسې حالت ته راغلې ده. اوس په دنیا کې خلک پیسې جب کې نه ګرځي، هر څه په بانک کې پراته دي، صرف دوی سره چک دی کار ته والته دوی سودا پې باندې اخلي. مثلا خو دلته بیا دې سراب اوس بیا څه کار شروع که دا چې اوس خبره د بشر قوانینو ته وغورځېدله، دې سراب سره خو زما زر ګرامه تلاش وکړه، دا سند به ما ته راک، ته به ورغلې همدې صراف ته به ورغلې. صحیح شوه، صراف سره خو زر ګرام هلته ایښې وه که نه؟ هغه زر ګرام به یې تا ته درکړه په قرض باندې، تا ته ویل چې زه په دې باندې، تا به دغه طلا واخیستله بل صراف سره به دې کېښوده. مثلا ما دې صراف سره ایښې وه د شپږ میاشتو لپاره، تا به د بل صراف سره د پنځو میاشتو لپاره کېښوده، هغه سند به یې تا ته هم درک، سرمایه یې وه همغه زر ګرامه، تا هم پې باندې سند درلوده، ما هم ورباندې سند درلوده. صحیح شو، خو تا سره خبره دا کړې وه چې کله ته ما ته دا شی راوړې، یعنی دا زر ګرامه چې دا زر ګرامه طلا چې ما ته بیرته راوړې، نو زر ګرامه دوه ګرامه د پاسه ما ته راوړې، نو چې زه دوه ګرامه ګټه وکړم، ګټه وکړم، او سرمایه د چا وه؟ سر پیسې زما وې، صراف اسې پکې کار کړ. همدغه حالت په مرور زمان باندې مکمل په د نوي بانکي سیستم باندې بدل شو چې د دوی سود کاروبار پکې شروع کړ. نو د دوی تهداب چې دی جعلي دی، دروغ ده، او تجویر ده، د بل چا په سرمایه سرمایه باندې، بل چا اوس په بل چا سرمایه، زما ور سره امانتي پیسې دي، هغه باندې سود کار کوي، ستا ور سره معاش حواله ده. صحیح ده، تا پیسې چا اکاونټ کې حواله کړي، هغه پیسې باندې کار کوي، دوی خپله چینه لري. نو دا یو خولۍ په بله خولۍ باندې ښودل دي، نو ځکه دا حقیقت نشته، هلته یو حقیقت موجود نه دی، بنا کېدی هغه شي چې یو وخت او مرور د زمان ورباندې تیریږي، نو دا دیوالی کېږي، نقصانات پکې راځي، او حتی روحي تکلیف پیدا کېږي. مثلا زما پیسې هلته کېښودل شولې، صحیح شو، پیسې مې کېښودل شوې، هغه صراف واخیستې بل چاته یې ورکړې، صحیح شو، هغه ته کوم نقصان پیدا شو، یا جال پیدا شو، یا مړ شو، یا سړی فراری شو، مطلب پیسې ورکې شو، پیسې ورکې شو. اوس زه راځم د صراف نه خپل پیسې راواړم، د سره خو نشته که نه، دی اوس ماته څه کوي؟ دروغ وایي، سل لارې جوړې، ما د پاره دشمن پیدا کوي چې دا به د بینه لاړ شي، چې دغه مرد پکې راځي، قتلونه پکې راځي، ځکه د پیسو دپاره بیا هر څه کېږي، حب د دنیا راسته کله خطیه ده. نو ګوره دغه نظام فاسد دی، ګوره اکثرا په جهان کې چې ترور کېږي هغه د سرمایدار د خوانه، فیوډالیزم د خوانه کېږي، ځکه د هغې سرمایې ته خطر وي. اکثرا دا خلک دا کارونه کوي چې هغوی د پیسو محبت ورسره دی، او جعلي پیسې دوی سره دي، یعنی جعلي اسناد دوی تقسیم کړي دي، نو سبب د قتل شي، سبب د ترور شي، سبب د فرار شي، سبب د حتی یو څوک سیاسي کیسونه ورته جوړول شي چې هغه جیل ته واچي، ځکه دی پوهېږي چې دی اوس راځي زما خپل حق واړي، دا دنیا کې دا شی شته، خو دوی ورسره تجویر کوي او دا خبره پټوي. نو دغه دلایل چې دوی ورته وایي دا اصلا عقلا منطقا او دا فاسد دي. مننه شیخ صاحب، اړیکه لرو. السلام علیکم ورحمت الله. ارمان زموږ غږ مهرباني پښتنه وکړئ. زه پښتنه زما پښتنه وکړئ. دا دین خلک وایي چې دا سهار خوب چې څوک تا
کنه د مرزن وروسته دا حرام دی او بي تکي رامنځته کېده لکه معلومات کومول شي په دې باره کې راځي. سمه ده خبرونه ګوره شیخ صاحب په دې اړه معلومات درکي مخې ته ښه مدني صاحب راځو لږ به د جرم تم سر ورښکاره کړو. سود ورکوونکی پیسې او سود اخیستونکی دواړه یو قسم مجرمان دي که نه؟ په دې کې څه فرق شته؟ ها دا هم تفصیل ته ضرورت لري. اول به دا د انسان دا حالت تقسیم کړو. تقسیم ته به را شو راته وای چې چنار راته وچی وی لنډ او فور چنار زور نه لرم ګرام لیدونکو لنډه دمه لرو چې ته مزه له خبرونه سره پاتې درنو لیدونکو بیا هم ستړي مشه مدني سره راځو پښتنه بیا تکرارم تر څو لیدونکو پوه شي هاغه څوک چې سود ورکي هاغه څوک چې سود اخلي د دواړو جرم ګناه یو اندازه ده کنه فرق لري؟ اه دا هم چې د انسان د حالت تقسیم شي بیا ته د جرم اندازه په خپل تقسیم کی انسان درې حالت لري. اول چې دی هغه ضرورت او احتیاجات دي. بله ضرورت دي او احتیاجات دي بیا ورپسې د خواهشاتو مرتبه ده. دغه درې مرتبه دوی زمونږ د لیدونکو ځان سره وساتي. مثلا یو سړی لاړ د بانک نه سود اخلي بانک به پرېږدو یو کلی کې یو سرمایهدار په هدار ته ورغی چې ماته پیسې راکړه په سود باندې څه پې کوې؟ زه په یو مجلل واده جوړوم مثلا هوټل کې واده کوم هوټل کې به واده کوم رهایشي زینتي ښایسته او قیمتي دلته د ورکوونکي او د اخیستونکي دواړو ګناه یو ده. برابر دي برابر دي ځکه دا د خواهشاتو په معیار ولاړ دی. نو خواهشات مثلا دین نه خوښوي چې په حرامو پیسو باندې داسې کارونه حتی په حلالو باندې د انسان خواهشات خو لایتناهي دي. بله خواهشات د انسان نه خلاصېږي ځکه رسول الله فرمایي منهومان لا یشبعان دوه داسې وږي دي چې بالکل نه مړېږي منهوم فی العلم و منهوم فی الدنیا. یو منهوم د علم سړی ابتدایي کتابونه وایي چې دې ځای پورې به وایم بس ته بیا وایي چې نه داسې نور هم سي بیا وایي چې یو غټه کتابخانه مې ټوله دین علم باندې څوک نه مړېږي د خلک چې وایي که نه علم آخر نه لري. او یو دا چې دنیا نو د خواهشاتو په انداز که چېرته سود اخلي نو د ورکوونکي او د اخیستونکي د سود د دواړو ګونه اله سویه ده ملعون دي دواړه لعنتي دي. مثلا په دې کې یو سوال هم جواب و چې هغه اکثرا زمونږ هغه ورونه چې په خارج کې اوسېږي افغانان هغه دا مطرح کوي. اوس یو قانون دی په غربي نړۍ کې اروپایي نړۍ کې استرالیا کې په دې چې که چېرته ته کور اخلي مثلا یو کور اخلي نو هغه کور چې ته اخلي ته به مجبور چې د بانک نه پیسې اخلي نو ته به د سود دپاره اخلي. دغه پوښتنه انجینیر صاحب محمود هم رالېږلې او اکثره دوستانو رالېږلې ځکه دلته دا شی روان دی. بله ګوره مونږ چې کله خپل تحقیق وکړو ځکه دا چې پکار دی چې یو مسله کې پوره تحقیق وشي هلته ګوره د کور اخیستل مثلا یو مثال چې ته کور اخلي نو تقریبا په 1,50,000 روپۍ صحیح شو خو چې کرایه ورکوې دغه په 10 کلو کې تا دا کرایه ده ځکه هلته په 1,500 15,000 دا تقریبا داسې کرایې دي ارزانه کور 1,000 روپۍ 1,200 داسې دلته دغسې کور اخیستل په سود باندې د شریعت په دغه قوانینو کې جایز نه دی نشي اخیستی ځکه هلته د کور د اخیستلو نه چې ته تقریبا دا اوس په 1,000,000 $2,000,000 باندې اخلي صحیح دی په $10,000,000 ته په کرایه اوسېدلی شي دلته دی د دپاره دا کار کوي چې دا پیسې ما ته سپما شي ګټه وکم ګټه وکم او ګټه پکې ډېره کمه ده چې ښه دقیق متوجه شي په دې 10 کلونو کې دومره تاوان نه راځي لکه ته چې کرایه څومره چې ورکوې خو حلاله ده کرایه حلاله ده جایز ده اجاره ده شرعي ده دې دپاره چې دغه کرایه ورنه کې لږ څه ګټه وکړي نو فورا د بانک نه سود اخلي یو دم دومره پیسې ورکوي هلته پس زمونږ جواب ورته دا دی چې ګوره مونږ بیا چې وروسته د احتیاج او ضرورت ته راځم یعنی د کور د اخیستلو نه غیر د بله چاره لري صحیح ده چې هغه کرایه ده نو بیا مه کوه دا کار ځکه دا اوس غواړي ګور بیا هلته د کورونو اقسام دي یو کور دی چې ډېر اعلی دی یو سړی غواړي چې زه سود بانک نه سود واخلم او په غټ قیمت باندې ښه مجلل کور واخلم ښایسته زینتي کور واخلم چې هغه د زندګۍ ټول سهولتونه خو پکې خو چې اعلی انداز کې پکې
نو دا د خواهشاتو په مرتبه کې دی. نو څوک چې دغسې کورونه اخلي او بله لاره هلته شته، صحیح شوه، بله لاره هلته شته چې کرایه وکنه، ځکه هلته بدیل موجود و. چې کله بدیل موجود و نو په دغسې کور باندې د بیباد قطعي دپاره سود اخیستل جایز نه دي. که بدیل موجود نه وي راځم که نه، هغې ته نو دا جایز نه دي، صحیح شو. راځو دې ته چې ضرورات و احتیاجات دي، دا خو جواب شو. دا ځکه څوک چې ناروا ناروا دی، بهر ملک کې اوسیږي، دوی د کرایه شته، کرایه کورونه هلته ورکوي دوی، او حتی هغه کرایه چې څوک ورکوي هغه په دې خوشحال دي نسبت چې دې نه خرڅېږي، ځکه هغوی ته خو څه ګټه روانه ده. نو دا جایز نه دی، دا لاره به ځان ته نه جوړوي. حقیقتا همدغه دی، دوی باید پیسو چوکي، غاړه به بنده نه کړي. او بله خواهش مو دا دی چې موږ نه کله پوښتنه کوي د بهر ملک زموږ وروڼه چې هغه مفصل موږ ته ووایي ډېره ښه ده، که صرف جزئیه. مثلا موږ ته څوک ټلیفون وکړي ووایي چې بله هېڅ لار نشته مولوي صاحب، تر څو موږ مجبور وو چې صحیح ده. خو چې کله موږ خپله معلومات کوو هلته لاره شته، نو موږ دې نه اغوا کوي که نه، ځکه دې ته اغفال وایي. بیا نو بیا ګناه په موږ باندې نه ده، ګناه بیا د دوی ده، ځکه سوال دوی پوره صریح نه دی مطرح کړی. دوه بل دا دی چې ضرورت دی، مثلا یو سړی د کور کلي کې اوسیږي، اوس په کور کې کاروبار نشته، د قرنطین په نوم باندې خبره وه، صحیح ده، تیاره مو لیدل، کاروبار هم نشته، کور کې ډوډۍ هم نه لري، کور کې پیسې هم نه لري، اوړم نشته، هیڅ نشته، نو ضرورت شو که نه؟ په معنی تر غیر باغین ولا عادین فلا اسم علی. نو ورزی ورته وایي چې حاجي صاحب، ملک صاحب، بای صاحب، ما ته 50,000 روپۍ، 10,000 روپۍ ما ته راکړه قرض، چې کله د قرنطین ختم شي کاروبار شته، د پیسې درکوم، ما ورته زه په سود. نو دغه ده دلته خبره ده، دلته د ورکوونکي جرم د هغه ملعون شو، ځکه هغې پیسو ته ضرورت نه و. غریب جرم نه لري، غریب جرم نه لري، خو دلته اوس بیا هم تفصیل ته ضرورت دی. دلته چې د غریب پیسې اخلي خو بله لار نشته، که ګوره بله لار نشته، دا چې بله لار نشته مقصد همدغه دی، مرګ سره مخامخ دی، والته بچیان چیغ وي، نو دا سود اخیستلی شي، بله لار نشته، بیا تکرارو بله لار نشته. اوس څوک وایي چې داسې کار دی وکړه، چې هغه کار وکړي، هغه کار وکړي، نه دی ورته جایز. یو بل مثال ته زه راځم مدني صاحب، تر څو لیدونکي ښه پوه شي. یو سړی دی، واده پرې راغی، زموږ کې خو زه د وزد بازي هم ډېره ده، بس وسې کوم، څه غیرتونه ور واچي، پیسې نه لري، هوټل کې مجلل واده هم نه غواړي، هماغه کلیوالي فرهنګ ډېر ناچیزه واده کوي. بالکل، ځکه دې ته یو دغه مثال. یو بل راځو چې خدای نه خواسته یو چا کره مړی خي، مړی موږ او تاسو خاص رواجونه هم لرو، کوي نه کې پوز په داسې حالت کې پیسې نشته، په دې دواړو حالتو کې، هم واده کې، هم مړی کې، که په سودی راوړي. ما همدغه مثالونو کې همدا شته، همدا زما مثالونه چې راتلل، همدا مثال دی. مثلا ضرورت دی، بله لار نشته، همدغه د مړي تکفین تجهیز. ګوره موږ هغه نه وایو چې همداسې پیسې واخله او پسې بیا پسې د پنجشنبې او د په نوم باندې خیراتونه کوه، نه، هغه په سود نه راوړي، هغه تا ته شریعت نه دي ویلي، هغه هغه پیسې چې تا نه احتیاج نه زیات وي. اوس ابتدایي تکفین او تجهیز، هغه لومړني ضرورتونه، هغې دپاره ته پیسې راخیستلی شي. مدني صاحب، یو پوښتنه، که خیرات ونه کړي یا دغه جمعې ونه کړي، جمعه یې پرېږده که خیرات ونه کړي، اوس که هر قسم روا او ناروا به یو طرف ته کوزه، خیر خیرات خو ناروا نه دی، ښه شی دی، که دا ونه کړي د انسان ابرو په خپله علاقه کې د منځه ځي، آیا د ده ابرو دومره قیمت لري که نه لري چې سود واخلي؟ هغه ابرو، موږ هغې ته ابرو وایي چې کوم شریعت ویلی دی، هغه شی چې شریعت نه ویلی هغې ته ابرو نه وایي، هغې ته هسې عادت دی او غلط اطلاق ورته وکړو یا سخت، نو هغه زه خپل ځان ته اجازه نه ورکوم، یعنی صحیح کار نه دی. نشي کوي، بالکل به دا کار نه کوي. د خیرات په نوم باندې سود اخیستل مړي ته هم نقصان دی، که وصیت یې کړي چې ما پسې خیراتونه کات من چاره خمې کوي بلا در پسې، او څوک چې دا وایي چې بیا به خلک څه وایي، خلک به څه وایي، د خلکو څه ویل یا زما د ابرو په کمېدلو باندې دغه جعلي ابرو نه، نو په دې باندې د سود اخیستل جایز نه دي. خو که ویني که آینده کې د یو لوی مشکل سره مخ کیږي، زموږ استاذ خلک تاسو ته معلوم دي، معمولي خبره شي پیغورونه ورکوي، پلار ته به خیرات او خښ دی، بالکل زموږ خیرات کې چیرې داسې داسې مړۍ وهلي، یو قسم دغلته هم داسې یو خطرناک دغه رامنځته کیږي حالات. دغه د عادت چې دي د اسلام سره هېڅ سمون نه لري، برابري نه لري. دا مشکل مونږ کې دی چې مونږ خپل مړی او ژوندی دا د عاداتو تابع که د اسلام اسلامي هغه رڼایي موږ نه پکې لرې ورکه شو، نو ځکه دا مشکلات دی. زما غوښتنه دا ده د شمشاد دغه دیني خپرونه چې موږ دا مقصد هم پکې دا دی چې هغه عادات چې د جاهلیت د زمانې دي هغه ورک شي، اول ته دین ځای په ځای شي. نو دین دا وایي چې نه، که تا ته خلک پیغور هم درکوي خو د الله د جنګ نه خلاص یې، سود اخلم چې د خلکو د پیغور نه خلاص شم، د الله جنګ سره مخامخ کیږم، نو دا غلطه ده. ځکه چې دلته ذاق طعم الایمان،
د ایمان خون چا وڅک چې الله رسول ورته د هر چا نه خوخي بله ما ته الله رسول د هر چا نه خوخي اس د خلکو د خبرو پروا ونه کی بیا هم تکرار کوم هغه خلک چې دوی ته پیغورونه ورکړي هغه مجرم دي پس بنا ان خپل خبره تر شو کچیرته دغه یو حالت کې وي چې بل هیڅ لار نه وي نو دلته د اخیستون کې د پاره جرم نه ده خود ورکون کې هغه ګناه ده ځکه هغه قرض نه ورکي مجبوری دا سړی چې ته باید سود مال واخلې نو ستا سوال پام دی اړه باندې دلته د اخیستون کې بیا ګناه نشته دا محتاج دي خو دغه محتاج چې تکرار وکم دغه احتیاج والا الله پویږي او د اخرت ورځې پویږي یعنی چې اخیری حدی او چې اخیری حدی چې بل لار ورته نه بیا ورته جواشت مننه مننه چې په دومره بس کو په سود کې د لیدونکو څو پښتن لرو دې ترازو اسما پښتنه د ورونه خويندې عمر نور په ډېرې دودې نو موږ هم مجبور یو چې څه غمې وکړو خويندې مناستې ورونه مناستې ورون ته څوک دې نور کې خويندې څوک کین نو خو زګي خو مشوره ده بخي باندې شوی ده بخي تړل شوی ده سره دې چې دا موضوع هر ورځ موږ ټکولې ده غندلم ده وای چې بس لاړو یو خزې ته واغې خزې ته ورا او خزې ته شو وستونې مور کړو دا وزونه مور کړو اوس وای چې عقیدم پینل لرونه چې عقیدم نه ورتلې ولې کنه څه و وکو دا تا وزونه خو څه کار وسر ورنه کېدې چې نورم کړي د غیر نور چاته مور کړلې څه وکو تر څو له دغه مشکل نه موږ خلاص شو حسن لاله ډیر موږ بار بار ویلې تکراروي چې د بخت یا دې لپاره چې ځان ته خزا او یا پیغله ځان ته خاون پیدا کړي او هغه د شریعت په چوکاټ کې نو د شلمې سپاری د غایات دیول نه ویل کې موسی علی السلام ګوره موسی علی السلام فرار کړي او د فرعون ګوري نو صحیح ده مور پلار نو ورونه ور سره نو پیسې مو سره نه وي یک تنها خپل وطن کې نو غربت او مسافر خدای وکړه رب انی لما انزلت الی من خیر فقیر ربي اني لما انزلت الي من خير فقير سوره قصص شلم سپاره دروشتم نمبر آیات پدې سو کی دا د فرض مانځنه بعد پنځیش کړه ته ځان سره زر ضروري اتم رسانه هي فرض مونز الله دعا کوي قبلې کنه اور پسې دا وې پنځیش کړه ته زه پدې مطمئن يم چې پدې عقیده وی چې رسول الله فرمای تاسو ته کتاب الله خپل سنت پرېخ کله به ګمرا نه شي پدې عمل کوي نو ګمرا یې انداله چې جادوګر ته ورته تعویزګر ته ورځي ول تر ته شایان لیکي او بیا هم خزي بیا هم خزي بیا هغه بیا وې کارونه کنو اوس پس ورشه پیسې برته تی وخت مونږ مفت نسخه ورکو د قرآن امدا کتاب دی نو دا کار به وکي بل دا دی چې دوی به د قرآن کریم تلاوت کلم مپرې دی دا د جادو د سحر ټول اثر ختمي خصوصا د آیت الکرسی چې کومه ده و دا وای او دغه دواګانې کوي ان شاء الله مشکلات به حل شي مانه شخص برازو صبر هوتک پختنې ته وکړه چې زړه خزه یا زور سړې مړ شي به بازي خلک ورته په تندي پیسې مګي چې دې سره برکت راځي شریعت کې کوم اصل لري دلته یو څه تفصیل ته ضرورت دغه د صحابه او د زمانه یا واقعیه ده چې الته د یو کور مسأله و د مدینه منورې چې ان شاء الله پراتون خبرونه کې به دې باندې تفصیل وکم چې وشي نو هغه چې کور خرڅ کړه پیسې د سره وي کنه بیا به هغه ساتل د ډیر برکت هغه ځکه چې د مدینه منورې د کور خرڅوالتي نو تبرک په خو خلکو باندې د هغه جامع د هغه ساعت خلک اخلي کنه ځان سره صدا په شریعت کې ثابت ده خپل ځای لري په دې کې شریعت مشکل نشته بل هغه خور د پلاسې زخې دي نو دو نسخه به ورته وي اسانه دغه انزر نه دی او د انزر وخت دی د انزر چې راوښ کې او شودې لري کنه خامي خامي شودې لري هغه دی پیو او څه څه نو هغه ان شاء الله چې الله به شفا ورکړي وایي تلیفون دی نو لا ترا فیها عوجا ولا امتا غالبا په سوره توها کې دی بله او بیا وګورو چې کوم دغه چې غلط نشي سیرت نو د آیت شریف هم چې په داده اوربش په دې بندونه نه دي په دې باندې ویل شو ځکه خښش تر څو پر چا ورسته کې دا زړه تنګونه خو افغان لپاره وي څو نو بس بهترین کار تهجد او تلاوت دینه خن نسخه بل چیرته وي چې بس دې غلط کار زکه ارمان پښتنه د سحر خوب منځن روسته دا شریعت نه خوخه یعنی حرام حکم ور باندې مکوي زکه چې نو حرام خو بیا نو سیدای چې څو ورته حلال وي خدای نه خواسته نو یعنی کراهیت په مرتبه کې لري خنه ده خنه ده ابو بکر پښتنه د چې یو شخص هیڅ اصلاح ور نه وي نه دولت اصلاح کولای شي نه فامیل اصلاح کولای شي د بل چا ناموس د نه په خطر کې
خپل ګور چې په خطر کې دی ناموس، خو دولت هم نشي اصلاح کوي او فامیل هم نشي اصلاح کوي. شریعت د ځان د دفاع په خاطر سړی ته د مرګ اجازه ورکوي تر څو پورې چې عملاً تعرض نه شوي په دغه موهمیات باندې شریعت قتل جواز نه ورکوي. شخصي خدای چا لپاره جواز، خدای نه خواسته په کور راغی بیا خو سید من قاتل دون مالی جو شهید هغه چې ظالم دی د قتل روات چې دغه او داسې په وهمیات باندې د شخص لپاره غیر د قضا او د حکومت بل چاته اجازه نشته. که چیرته په ثبوت ولري ځان سره نشي کولای سیرت صاحب دغه مسله ډیره باریکه ده، نه بیا وجل نشي کولای تر څو پورې چې هغه محکمه قضا په هغه باندې حکم ونه کړي. مننه شیخ صاحب، دا د خبرونه په شی بي دي لتاسو مننه کوم. ګران لیدونکو لتاسو هم مننه چې تر دې د مرا سره وي. تر بیا چې تاسو په درانه حضور کې حاضرېږو، تر هغه مې په لویو مهربانه رب سپارم. هر چیرې چې اس روغ جوړ خوشاله اوسئ. لیدلو مو مننه.